کنړ کې د روغ جوړې لاري د دوه کورنۍ وو او 8 کلنه دښمنۍ په دوستۍ بدله شوه. د شیګل ولسوالۍ قومي مشرانو، ولسوالۍ مسؤلینو او استیناف محکمې ریاست په هڅو د یادې ولسوالۍ په 8 کلي اوسېدونکو محمد داوود او محمد هاشم کورنۍ وو ترمنځ 8 کلنه دښمنۍ چې د یو لوري څخه په کې 2 تنه وژل شوي وو د جرګې له لارې حلو فصل او یو بل ته یې بښنه وکړه. د کنړ استیناف محکمې رئیس مولوي عز الرحمن یاسر وویل د نظام پیاوړتیا، استحکام، استقرار او ثبات د ولسونو په یووالي کې نغښتی دی. په همدې پار اسلامي امارت هڅه او کوښښ کوي چې د ولسونو ترمنځ لوی او کوچنۍ ستونزې د شرعي پریکړو او جرګو له لارې حلو فصل کړي تر څو افغانان یو موټی واوسي. نوموړي وویل د اسلامي نظام په حاکمیت سره د ولسونو سر او مال، حیا او وینه خوندي ده او نفرتونه ختم شوي. هغه زیاته کړه د ولایتي ادارې او ولسونو په ګډو هڅو په بېلابېلو ولسوالیو کې د خلکو خپلمنځي دښمنۍ پای ته رسېدلې دي او دغه لړۍ لا هم دوام لري. په کونړ کې دغه لسګونه روغې جوړې دي، دښمنان دي چې په ورورۍ باندې بدلېږي. دغه مونږ د دغه ترڅنګ ولاړ یو، دغه ستایو او د اسلامي امارت پیاوړتیا، د مشرانو توصیې او دغه رنګ د نظام استقرار، دغه په افغانانو په وحدت کې، د مسلمانانو په وحدت او په ورورولۍ کې د دغه نظام استحکام او پیاوړتیا ده. نظام ټول اسلامي امارت محاکم یا د کونړ ولایت مقام د دغه رنګ پریکړو د اصلاحي جرګو پشا ولاړ دي، ترڅنګ ولاړ دي ستایي. په ورته مهال کې د شیګل ولسوالۍ مسؤلینو او قومي مشرانو ویناوې وکړې او د ولایت مقام استیناف محکمې او ټولو هغو مشرانو یې مننه وکړه چې دغه روغې جوړې کې یې هڅې کړې دي. د دې قومونو د دې مشرانو په برکت او د دې په منډترلو په هلو ځلو او د امارت اسلامي د مسؤلینو په تسلط باندې الله پاک رحم وکړو، دا اخلاص شول او د دې په څیر باندې نور هم غواړو کوشش کوو چې دغه سی پیخې په دې ولس کې په قومونو کې نو بس د نورو هم غوښتن کې د چې دې زموږ سره هم کوشش وکړي چې مونږ سره منډه تر لوکو ان شاء الله دغه سی پیخې د دې په سر نور هم الله په اخلاص کې او دا دشمنان په دوستۍ بدل شي. ګډونوالو د هیواد د آبادۍ، پرمختګ، ثبات او استقرار لپاره د قومونو یووالی مهم وباله او له مسؤلینو یې د نورو قومي شخړو او وارۍ په موخه د هڅو او همکارۍ وغوښتنه وکړه. مني چې هر څوک سپین ګیری ورغی د هغې په ګټه دی، نه په تاوان دی، او سپین ګیری د چا نه هیڅ شی نه وړي. هغه چې تش لاس تش دغه دغه چې یو ځي خو سخت او تکلیف تېری دا د ټولو زما د شیګل د ولسوالۍ سپین ګیرو ته دا او د عامو خلکو ته دغه دی چې کومې دا مسلې باید چې غاړ تکیل او د سپینګری خبر ته خبر وي او دا مسلې حل شي. هغه ته زما پیغام دا ده چې الله الصلح خیرون، په صلح کې خیر ده، د جرګو د لارې نه دی حل کی او ډیر په خطرې کو بیا د سپینګری څوک لري دا زمونږ یو سرمایه ده. وخت د اسلامي امارت پر رسیدو دغه ډول لسګونه خپل منځي لانجې او شخړې د قومي جرګو او مرکو له لارې حل شوې دي چې د ولسونو د کلک هرکلی سره مخ شوې دي.